حدیثه راغلی وه
چې په هغه کې ډېر قیمتي خلک جان به حق شوی وو، نو کم از کم چې څوک دلته راځي او په کښتۍ کې ځي نو یو حفاظتي جیکټ دار استعمالوي، او بل د شپږو کسانو یا د پنځو کسانو سیوا که کښتۍ والا تاسو خېجولی نو مه خېجئ، د دغه نه سیوا چې تاسو خېجئ نو تاسو به خودکشي کوئ. دا ویډیو زموږ ته ګورئ او اوس ورځو کښتۍ کې ځو چې مخکې څه کېږي. سلامونه احترامات، دا د کوربه شاهد خان دی وخت کښتۍ کې کېناست روان دی. دا اوس ګورې دوا به خانه کوي که څوک. دا ویډیو برته په دې میلاویږي. افغانستان ته باندې راځي زمونږ سره دا نظارې زمونږ سره وګورئ.
تا ته مانه چې نه زنم پری دی تا ولنا نو وسه کو دې مسافر باندې نن دا غاف پاسه کو کله دې نه خو ته سه لو کر با ډول معمول په شاته غلا دی دا ارتم په ویلو اوري نن دا غاف پاسه د کلی دی نو دل دی نو آینده ری څه پروگرام ده کم څه به پین دا ان شاء الله کله څه ته وزوري هغه دې نه وکړي کله څه ته نه کېلا کله څه ته کله له غلط څه خیر نه ما به کوخه ودالګه غونې ویډیو د زموږ شیو ګورای او خپل کوربه شاید خان لپاره د اجازه پر کې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برم نہ پری دی جس کی تب برمی لگے دلے ابو کہیں ماجی گھر کہیں دے اور دسو نہ اگر پان خرچہ کری ہندوانے وہ سراوڑی دبری دبو او واپس به دردونو خو بیا هم ډېر مزیدار ځای دی په ښایسته سیل کې وشو د کوم کیمرې په شا باندې تاسو لیدلی شئ او ډېر غټ خوند یې وکړ.